ابو هريره رضي الله عنه فرمائي زما خليل محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم ما تدسو خصلتون وصيت کړو یو پاغه کې را تدا وصيت کړو چې د دنیاوی اعتبار سره د ځان نه ټټ خلکو ته د کتن کوم خو اوچتو ته نه ګورم. بل یو حدیث کې هم دا سره غلی دی، امام ترمذی دا حدیث د ابو هريره رضی الله عنه نه نقل کړي، انظروا الى من هو اسفل منكم ولا تنظروا الى من هو فوق الى من هو فوقكم. ويتاسو هغه چاته کتنه کوي په دنیاوی معاملات کې چې کم ستاسو نه ښکته دی، هغه چاته مګوره چې کم ستاسو نه اوچت مرتبه والے دی په اعتبار د دنیا. لکه مثال یو سړی دی خیمه کې اوسیږي، نو بل خټو لوټو خپل کور لري، نو دا انسان خیمه والے دی د ځان نه داسې نورم ټیټ وګوري هغه ته دی ګوري. دا د خټو لوټو کور والے ته چې دی ګوري دا کم نعمت دی خیمې چې بده شوی دی د توبه دی د نعمت توبه دی په سپک نظر باندې ګوري. داسې یو انسان د خټو لوټو خپل کور لري، بل انسان یو بنگله لري، نو هغه د اوچت ته نه ګوري ځکه دا کم نعمت چې په ده باندې شوی دی دا نعمت به بیا د ته حقیر او سپک ښکاره کیږي. د الله په قضا او قدر به بیا بیا دی خوشحاله نه رضا به نه اعتراض کوونکی وایي. نو ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې تاسو د ځان نه ټیټ ته په دنیاوي معاملات کې ګورئ، او د دین په معامله کې مونږ تاسو ته دا حکم کوي چې د ځان نه اوچت ته ګوره چې کوم ستانه په دین کې ډیر تکړه دی د هغې فایده به دی ته په دین کې نور هم مخکې کیږي. نو ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وصیت کړی چې ته د دنیا په اعتبار باندې د ځان نه ښکته خلکو ته خو ګوره خو بره ته مه ګوره. دویم دا وصیت یې ما ته کړی چې ته مساکینو سره محبت کوه او د هغې سره یو ځای اوسیږه. فقرا مساکین خلک د ستا ګریو دوستان وی. دریم ماته د دې خبرې تاکیدی حکم کړو چې ته به رشته پالې او کټکې به نو. سلورم ماته د دې خبرې حکم کړو چې ته به د ملامتیا د ملامتګر نه د الله د دین په بیان کې نه یریږې. هیڅ قسم خوف خطره به د چا نه نه کې کومه خبره چې د الله یا د هغه د حبیب دا هغه په هر میدان به بانګې دهل یادوه خوري د الله سکي د الله او دارنګ په ځمکه د الله اوسي. نو بیا ولې ډرپوک ځان نه جوړې؟ حق وینا ارزه کې پکار د سونه چې ستا د وسه کېدی شي. او دا وصیت یې مراته کړی دی چې قل الحق ولو کان مر، وایي ته حق وایه اگر که دا تارخه ولې نه یي. دا وصیت یې مراته کړی و چې لا حول ولا قوت الا بالله ډیر زیات وایه، ځکه چې دا د جنت د خزانو نه یو عطیه ده چې الله دې خپلو بندګانو ته رالېږلې ده. نو پکار ده چې موږ تاسو هم دا ډیر زیات وایو.